سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وسندنا ومرشدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وكيف تكفرون وأنتم تتلى عليكم آيات الله وفيكم رسوله ومن يعتصم بالله فقد هدي إلى صراط مستقيم وقال قائدنا الأعظم رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول القرآن يوم القيامة ألا من وصلني وصله الله ومن قطعني قطعه الله أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم حاضرین محترم ارباب علم و دانش فرزندان اسلام نند اللہ کو توفیق اور امداد اور رحم و کرم منگا و تاسو د ذلہ ثوابے پدی علاقات لاندے کی د اللہ پدی کور کی بعظیم نسبت اور بعظیم غرض راجمع شویو نسبت د اللہ دے کتاب دے غرض د اللہ د رضا دے اللہ دی زمن نسبتونا کارا کی نیک مقصدونا غرضونا پورا کی ان 18 جمادی الثانی سن 1442 ہجری دا اور دا اللہ مہربان کو مہربانے پدی طول قوم دلوی احسان دلوی انعام اور دلوی پیرزونی نظارہ دا
چلا د تیارو د جهالتنا دا قام د قرآن کریم رڼاګانو ته راوایسته. دې وطن کې الله حق پرست علما پیدا کړل. دا کلی وطنونه محلې باندې جوماتونه مدرسې حجرې الله په قرآن آبادي کړي چې دا د انسان په ضروریاتو کې ټولو نه لوی او ټولو نه اهم ضرورت و. ګوره موږ بندګان د الله یو، نو تشلاسی محتاج او عاجزان. زمان اللہ سمد دے اس حاجت نہ لری، من محتاجیو ولی اللہ رب دے من مربوبیو، اللہ خالق دے من مخلوقیو، اللہ مالک دے من مملوکیو. زمان اللہ قادر دے من مقدوریو، حاکم دے اللہ من محکومیو. اللہ حی لا یموت دے فنا زوال نپاک دے من نش او نش کی گوبا. ومن بفنا رازی مرگ رازی، زمان دا دنیا زندگی با ختمی. من نیمگڑیو بے وسع تشلاسیو، زمان اللہ قادر مطلق مختار کل احکم الحاکمین دے، مالک الملوک دے. زمان تمام ضروریات دا غصر خزانوں کی دی. وَإِن مِّن شَيْءٍ إِلَّا عِندَنَا خَزَائِنُهُ وَمَا نُنَزِّلُهُ إِلَّا بِقَدَرٍ مَعْلُومٍ. زمان دا تمام حاجتوں پورا کون کے حاجت روا زمان اللہ دے. من حاجت من دیو اغا حاجت روا دے، من مشکل کی مبتلائیو اغا مشکل کشا دے. زمان دو قسم ضرورتو لدی، یو ظاہری دنیاوی فانی عارضی بدنی، بل روحانی باطنی قلبی ایمانی اخروی. زمان دا بدن ضرورتنا خوراک سکاک لباس پوشاک کور پٹے. زمان دا روح ضرورت اگر ایمان دے اگر قرآن دے. کدا بدن ضرورتنا نہ پورا کیگی نو داسی کیگی نا خو چلو اومشی نو زیات نا زیات بیو سڑے دولگی نا مڑشی. دین آخوا خنور سنشتا خو کدا روح ضرورت نہ پورا کیگی نو دنیا آخرت تباہ کیگی. خسرت دنیا والآخرہ ذالک هو الخسران المبین. دا ډېر لوی د تاوان خبره ده. که خېټه خالي وي تېره بشي، که کوټه کچه وي سسیږي تېره بشي، که جامه نیمګړې وي معمولي وي تېره بشي، کہ جیب خالی پٹے نوی بچے نوی کٹے نوی تیرا بشی. خو کہ ایمان نوی نبیان نتیری دا سی سختی دی چاگد تیرے دو ختمی دو ندی. تاسو کوئے گئے زمان پر تمام ضرورتونو کی طولنا اہم، طولنا لوی، طولنا زیاد ستر
ضرورت آغد ایمان دے ہوئی گئے ہر دولت نلوی دولت ہر خزانی نلوی خزانہ ہر حاجت نلوی حاجت اگر ایمان دے اخیارانو دا دی ایمان دا گٹلو دا پارا زانونا جہانونا بیللی دی او بیلی تلی دی صحابو خیاران نیکان اولیاء کرام دا اللہ محبوبان بندگان دا خیاران خیٹو پورے کانی تڑلی دی کور بے کور شوی دی وطن بے وطن شوی دی مال بے مال شوی دی دا سوک بے سوک شوی دی ایمان نے گٹلی دی زکدا اہم دولت دے دا ضروری خزانہ دا دی تردیر لوی حاجت دے دا چی چاہتا نصیب شی دا آغا دنیا خیستا دا آغا آخرتم خکولے دے دنیا پا دوکا کی پروت دے چھے خلیل دا اللہ پا لمبو دا اور کے دے اللہ پا خلیل دا اور لمبی گل و گلزار کرے دا دنیا غلط فہمی ہوا جیاسیہ بنت مزاحم دیر تاوان کڑے دے فرعون محلاتی بیللی اگی ایمان گٹلے دے جنت گٹلے دا نظر دوکر بچی بلال پا گرم شکو پروت دے دیر پا تکلیف دے نا بلال وی احد ہوئے مزرم خوشحالی گی قلاری گی ٹپوری گی تکلیفونا ختمی اصل ضرورت اگر ایمان ضرورت دے منگلوی حاجت دے ایمان دے زما کور کوٹا خستحال وی زما پٹے نوی بیزنس نوی بینک بیلنس نوی خوچی زما دزر دنیا آبادی زما قبر حشر آباد وی زکامیابی او کہ دنیا دیر تیر مال دولت اقتدار حکومت عہدہ شہرت عزت ما سرشتا لیکن ایمان نشتا دنیا زندگی میں آباد ندا ولی پدی پخو کوٹو کی پا گرم بستروں کی پا نرم بستروں کی خوب نرازی بیادنشی بولے ہوئی اصل آبادی دادا دا یوزان لدنیا دا اصل آبادی دادا تاسو مشران ناسی اسپینگی زما پا خبر بخب ہوئی گئے پا خواب کوٹا کچاوا سسیدہ با نلوخی بور پسی گرزیدل دلتا بالٹے دلتا کاسا دلتا کٹوے دلتا خانک کی دے اس کوٹا پا خدا اے بابا جان آغا خو کا اس خدے دا پخا کوٹا روکا کا سکون نشتا اگر کچی کوٹی وی کمزور خستحال سپوگناو مزا دے رہا پیسی نوی جیب خالیو خواندو خوشحالی و سکونو اطمینانو یو مزا و پجوان کی مٹھاسو نم جیب ڈک دے بے خوند زندگی دا اے دمرا خوراکونا خوانو کر زڑا باوا نیما باوا سکورا باوا کلا باوا کلا باناوا خسومرا مازاوا اس ڈیرا داو تیرا داو وڑا داو مزیدارا داو مسالی دارا دا خوبی خوند شوا دا دنیا آباد شوا گاڑی آلا شوال بنگلی ملاو شوی جیداد دیر شو بینک بیلنس زیاد شو بزنس وسیع شو عہدی ملاو شوی خست جامی خست پیزار خست گاڑے خست کوٹا خست دکان خست پٹے ارس دیر تیر مزا ختم شوا سکون نشی
لکه ایمانونه کمزوري شول، قرآن سره رشته کمزوري شول، الله نه توجه دنیا طرف ته شو، روح بیمار شو، بدن تکړه شو. د بدن د ضرورتو خیال ساتو، د روح د ضرورت د پوروالي کوشش نکو. فقدان د انسانیت راغی په شکل د انسانانو د ځنګل زناورو درندگان ګرځي. لباس لبادا سیرا چهرہ دا به د انسانانو وي، لیکن دنه درنده دی. وړو وړو معصومانو عصمت دری کوي، وړي وړي معصومان دا بی عزته کی. چرته انسانیت دا خبره برداشت کولی شي؟ کم ظلم چې د انسانانو د طرفه شروع دی، د انسانانو د خوانه شروع دی، د انسانیت په جامه کې شروع دی، دا ظلم په ځنګل کې زناور درندگان وحشیان په یو بل کوي. تباہ شو د دې سہولیاتو نه باوجود، د دې مراعاتو نه باوجود، د دې مزو چرچو نه باوجود، د اسبابو د شهوتونو نه باوجود انسان پریشان دی. ولی د ضرورت ایمان ته، د ضرورت قرآن ته، ہر ضرورت نہ لوی ضرورت دی ایمان. اگر ایمان د دولت د ترلاسه کولو د پاره د الله قرآن پرانن استلو نو انسان د انسانیت نه محروم شو، د دنیا و آخرت تباش. اس میں دا ایمان چرته ملاوی، دا خزانہ پس ترلاسه کی. سوچ والا خبر ادا اور زمان طول بیان بددی یو خبری دو وضاحت دا پاره. دومره حد پوری تاسو ما سره اتفاق کوئے چی ایمان د انسانیت پا ضروریاتو کی ټولو نا اہم ضرورت دے، ټولو نا لوی حاجت دے. ڈوڑے نہیں خیر دے، پیسی نہیں خیر دے، گاڑی نہیں خیر دے، پٹے نہیں خیر دے، کاروبار نہیں خیر دے، خو کہ ایمان نہیں نو خیر نہ دے. پدی کوئی گئے گا اتفاق کوئے بڑی خبر. ہر سیز پر نشوالی زد خیر دے ٹکے ویلی شم، خود ایمان پا فقدان زدہ نشم میرے خیر دے کہ ایمان نشتا، خیر دے کہ ایمان نشتا. نہ بھئی کہ ایمان نشتا خیر بالکل نشتا، سراسر شر ہے. سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ اس دا ایمان سنگ ملاوی گی، کم زی کے حاصلی گی. دے ایمان زمانت پسکی دے دا بیمانے، دا بی عقیدی، دا گمراہے اور دا کفر و الحاد نہ حفاظت او بچاؤ او نجات پسکی دے. قرآن دیر عجیب انداز دے. قرآن تا چی سو توجہ کوئے ددید علوم پا سمندر کی غوطی لگوئے دا دیر جوار کتاب دے. اس دی معصومی قرآن سرزما دا ہر سوال جواب دے. زتپو اس کو قرآن جواب راکے. قرآن زما رہنمائی کئی. قرآن ما تا کجیرہ و غرہ لا رکھئی. قرآن ما دا بدینا دا تاوان نقصان خفگان نہ بچ کئی. ولی ددید نزول زمانہ 30 سال دا، خود دکار تر قیامت ہوئی. نو زمانہ دیر لگاوا او کار دیر لویو. نو قرآن کریم پخپل وسعت کی دا ہر زمانی، دا ہر علاقی، دا ہر قام و دا ہر نسل او دا ہر چا جواب کڑے دے، رہنمائی کڑے دا. دیرش کالا کی نازلی دن کے کتاب تا قیام قیامت ہدل للناس زکا گرزی دلے دے چی ددی پا عمق کی، ددی پا گہرائے کی دو علوم و داسی خزانی دی، ددی پا لنڈ و الفاظو کی در عبرتون و سبقون و داسی دولتون دی
چې انسان چرته نیمګړتیا نه محسوسوي کله چې پرانیستي قرآن ته کښېني ای چرته به نیمګړتیا نه راځي. ډېر ناشنا انداز دی. ما تپوس کو اے قرآن کریم زما د کفر نه کرکه ده، زما د بېایمانۍ نه نفرت دی. زه ایمان غواړم، زه ایمان غواړم، په دې ایمان ژوند غواړم، په دې ایمان مرګ غواړم، په دې ایمان قبر غواړم، په دې ایمان حشر غواړم، په دې ایمان جنت غواړم. مال د ایمان ضرورت دی، مال د صحیح کرا سوچا کامل پورا ایمان حاجت دی، مال د بېایمانۍ نه د بچاو ضرورت دی. زه د کفر الحاد نه په څه به بچ کېږم؟ ایمان په دولت به مالامال څنګه ګرځېږم؟ قرآن وی والا ضمانت وَكَيْفَ تَكْفُرُونَ وَأَنْتُمْ تُتْلَى عَلَيْكُمْ وَكَيْفَ تَكْفُرُونَ وَأَنْتُمْ تُتْلَى عَلَيْكُمْ آيَاتُ اللَّهِ وَفِيكُمْ رَسُولُهُ وَمَنْ يَعْتَصِمْ بِاللَّهِ فَقَدْ هُدِيَ إِلَى صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ. او انسانا وما گرانا زکا اللہ دخپل ہر بند سر محبت کی اور داسی محبت کی چراغی مثال مخلوق کی نہ ملائی گی. کیف تکفرون وانتم تتلا علیکم آیات اللہ. انسانا چی ما پیدا کری نو ما در ہر ضرورت پورا کا، ما تعالی ہر حاجت پورا کا، ما ثبوت دا حاجت روائے ورکا. ما جستا تخلیقو کا ستا پیدائشو کو نستا پا پیدا کولو ستا ضرورتنم پورا کرل. کئیو خلمی در کڑی دا ڈکولو لا دولا سنمی ہم در کڑی دی، کئیو جبا می در کڑی دا قابو کولو لا دو دیش غاخونا میم در کڑی دی. ما کتالا دا صفاتی ضروریو ستا دا حاجاتو عجز در کڑے دے، نو دا حاجت روائے پتوگا ماستا ہر حاجتم در رسول دے. وما من دابت فی الارض الا علی اللہ رزقها. داسی ندا چی مات پو پیدا کولو دبقسی محمل پری خودلی، ما دستاد نیمگڑتی آئے ساستا، ما سرستاد ضرورتنو حاجتنو پاستا. پدی کوئی دم چستا پا ضرورتنو کی لوی ضرورت، ستا پا حاجتنو کی لوی حاجت، حاجت دا ایمان دے. ما داغی انتظام کڑے دے، ما داغی دا پارا دا انبیاء غندی دا جماعت سے قدسیہ انتخاب کڑے دے. ما دا انبیاء دا سلسلی پا ختم اولو پا جناب محمد رسول اللہ دا غید وارثانو درالی گلو فیصلہ کڑی دا. ما علماء ربانین در کڑی دی، ما موحیدین نوکران دا قرآن پیدا کڑی دی. ما استاد ایمان استاد روحانی ضرورت دا پورا کولو انتظام کڑی دی. ما مدرسی اور اہل مدارس بیدار کڑی دی. ما دا اللہ والو
दा अल्लाह वालों गुरे दक्कार दे कि रूहानी जरूरत द मखलूक पूरा की, रूहानी हाजत पूरा की, आसमानी दीन द अल्लाह बंदीगानों तो रसई। नु कैफ तकफुरून व अंतुम तुतला अलैकुम आयातुल्लाह। सरंगी बतासु बदाकीदो बेईमाना बिलारियो काफिरान शे माना नबशे चरे बनशे बिल्कुल बनशे इम्कान ही नश्ता की दीनशी चितासु तद अल्लाह नवीली की तासुद प्राणिस की कुरान न चापी रहे तासुद अल्लाह कानून ता सरी तस्लीम खमिये दासी की दीनशी चितासु काफिरान शे कैफ तकफुरूना। हर सूरत तूफान हर सुमरलवी सैलाब द फितनो राशि हर सूरा बरमार द बातिल जोड़शी हर सूरा यलगार द कुफ्र इल्हाद जोड़शी द दज्जाल गुंदी फितना राशि बियाहुम कैफ तकफुरूना व अंतुम तुतला अलैकुम आयातुल्लाह। हदीस इरादी जनाबी इमामुल अंबिया मुहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाई चाची आवल्लस आयतुना द सूरे कहफ याद कड़ियू जोत कड़ियू इज़्द कड़ियू नु दे बद दज्जाल द फितनी न मामून ओ महफूज वी दस फितना बला नश्ता दुनिया के चे दज्जाल द फितनी न अमन को कुरान दे नु कैफ तकफुरून बल सुबता सुसंग बेलाई बल सुबता सुसंग बेईमान की चे दज्जाली नशी कोले अवल नसायतुना द सूरे कहफ दो रसूल लरी टोल कुरान बसूर पावर लरी पोए गए दुमरा असर द अवाइल द कहफ दी नो द टोल कुरान करीम बसूरा असर वी सुमर ताकत वी सुमर जोर वी के दीनशी चितासु काफिरान शे के दीनशी चितासु द फितनों पसेलाब लाउश है के दीनशी ची बातिल पतासु कामयाब शी के दीनशी ची काफिर मुद ईमान द दौलत न महरूम की के दीनशी। नबी अलैहिस्सलाम फरमाइयू ए अली डीर फितनी व पैदाश अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाइयू अल्लाह हबीब बचाओ बसन गई मखरज ददी फितनों ना द निजात सबब बसी द वतुल्ला न बसी। नबी अलैहिस्सलाम बस दो ठोक अल्फाज सरो फरमाए किताबुल्लाह ए आईली ची हर सूर फितनी जोरवरी लुई लुई फितनी बस यो द अल्लाह किताब द हरी फितनी तोड़ दे सबब द हिफाजत द मोमिन दे जरिया द निजात द मोमिन दा किताबुल्लाह। व कैफ तकफुरून व अंतुम तुतला अलैकुम आयातुल्लाह। सरंगी बतासु काफिरान शे ओ मुसलमानानो यो खबरा डीर पर मलामतिया सरा डीर पर नदामत सरा और डीर पर खफगार सरा कोल वाड़म स जमाना मख की मंगबावरी दल सवख मख की मंगबावरी दल मंगबा पखपलुस तरगो बांधिली दल सो काफिरान मंगलरा गई दी जमन पलासी कलिमा लेदा इस्लामी मन ले दे कुरानी मन ले दे कुफरी प्रे खाओ दे दे
سخیستا خبروا چی بیمان ایمان ترازی کافر اسلام ترازی دا قرآن نا انکاری قرآن ترازی لیکن دیر زمانہ و دیر و خوشا داسترگی رندی شوی داسی نظاری دریدو دا پارا دا غوگونا تگی شول داسی خبر دا اوریدو دا پارا چی آغازے کی کافران مسلمانان شولا آغازے کی یہودیان مسلمانان شول آغازے کی عیسائیان مسلمانان شولا نن خود نحوست دا خبرنا اوریدلیشی چی مسلمانان مرتدان شول العیاذ باللہ دا رسول اللہ امتیان پر نامو سے رسالت حملہ ان کی گستاخان شولا آغکلی کی روزانہ سو خبرنا داسی پوگنو لگی چی دا مسلمانان منون کی دے اسلام دا دے اسلام نا کنارہ کشولا دا دین حقا نا مخڑ ان کی شول العیاذ باللہ اس وگنا تگی دی اس کسترگی پلار دی چی چرت دا خبر وارو چی کافر مسلمان شاہ اس خود مسلمان دا کفر خطری زیادی دی اس خود ایماندارو دا پارا دا بیمان لاری ہواری دی ولی زکاة اللہ دا کتاب نرو گردانی دا اللہ دا کلام نا اعراض دے دا کتاب اللہ قرآن کریم نا قدری دا زکا کلچی مسلمان سرا دا قرآن قدرو بیمانا با ایماندارا کی دل کافران با مسلمانان کی دل کلا قرآن نا قدری عام اشوا اس اہل اسلام کفر نا متاثر شویدی اس اہل ایمان بیمان طرف تا راغب شویدی اس امت دا نبی آخر الزمان دو گستاخ مرتکبین گرزی دلی دی منبرودنو تراوتو چی ڈینمارک کی دا رسول اللہ پشان کی گستاخی شویدہ حاجی فلانی زے کی دا اللہ دا حبیب پر ناموس حملہ شویدہ اس خود پختنوں کو وطنا دا اسلامی جمہوریہ پاکستان پخورا روزانہ داسی دا نحوست واقعات داسی دل خراش سانحات مخیل راضی کیوں جناب قرآن نے تو صاف صاف بتا دیا قرآن کریم خو وضاحت سرا مسئلہ کارکڑا آشکارکڑا کیف تکفرون وانتم تتلا علیکم آیات اللہ وفیکم رسولہ سنگا تاسو کافران کی دیش ہے بدعقیدہ بیمانہ گمراہان کی دیش ہے مانا نشی کی دیداسی چکلا پتاسو دا اللہ آیتنا لستے کی گی کل چی پرانستے قرآن تاسو منے قرآن کریم اور قرآن ازدہ کوئے پا قرآن عمل کوئے اللہ دا قرآن لاندی زندگی پا بندگے دا اللہ کی تیروئے بیا کفر خطرہ نشتا بیا دا کفر خطرہ نشتا ہاں کا قرآن مدلو تکی خاودو غوٹو کی نغختے لاندی تی تیرے گا را تیرے گا دی ایمان اب خبر نشی ایمان خوپری دا دی ایمان دوڑا بدی پزلکی نہیں دی ایمان دوڑا بدی پزلکی نہیں قرآن وی وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَقُولُ آمَنَّا بِاللَّهِ وَبِالْيَوْمِ الْآخِرِ وَمَا هُمْ بِمُؤْمِنِينَ داری بکی دی ایمان دار ندی وَمَا يُؤْمِنُ أَكْثَرُهُمْ بِاللَّهِ إِلَّا وَهُمْ مُشْرِكُونَ اللہ اکثر چی دی ایمان دائے کئی سرد دائے دارے دی ایمان نبا ایمان مشرکان دی بدعقیدہ دی گمراہان اس دا دی ایمان سبق
او په ایمان اطمینان دا حاصلیږي او زده کیږي د قرآن. بغیر د قرآن نه بله لاره نشته، بغیر د قرآن نه بله چاره نشته، بغیر د قرآن نه بل سبب و وسیله و ذریعه نشته. اے اللہ بندگانو، اللہ کتاب تا توجہ کے، اللہ کتاب تا توجہ کے. قرآن کریم طرف تا مخرا والا اللہ بمو حفاظتو کی د نسلونو دی ایمانونو حفاظت بموش واڑے کر. ضروریاتو دے انسان کی اہم ضرورت ایمان دے. ایمان نم د قرآن دے، ایمان نم د قرآن دے. د ایمان ضامن قرآن دے، د ایمان کتاب قرآن دے، پا ایمان اطمینان پا قرآن دے، د ایمان دلائل قرآن دے، د ایمان سبب قرآن دے. د مومن دلاری مل د اللہ قرآن دے، امام و رہنما قرآن دے. تو پوئی گی پدی خبر دا ضرورت دے. ہاں مخی تسپیڑ دا آغا چاپا مخ چاگوی بس قرآن پورا دے و حدیث تساجت دے. کا خیال دے قرآن پورا نہیں کرنا دے نبی علیہ السلام حدیث تساجت دے نا. اللہ فرمائی وفیکم رسولہ، یو طرف تا ستاسو دے ایمان ضمانت دا اللہ قرآن دے، نو بل طرف تا ستاسو دے ایمان ضمانت شریعت و سنت دا صاحب قرآن دے. ستاسو عقیدہ قرآن و عمل سنت دا نبی آخر الزمان. ستاسو ایمان قرآن نو عبادت و اطاعت دا نبی آخر الزمان، عبادت دا اللہ پہ اطاعت دا محمد مصطفیٰ. وفیکم رسولہ، تاسو دا خپل جون شعار ضابط حیات غم خادی دا محمد رسول اللہ پہ طریقہ دا امام الانبیاء پہ سنت بکوائے. نو دا ایمان لاری ببندی وی، دا بدی عقیدی و دا کفر خطری بکمی وی، بلکہ ختمی بی. ومن یعتصم باللہ فقد ہدی الى صراط مستقیم. معشومان خو معشومان دی نو مشران خو مشران دی کر. چلو معشومان خبری کی نو دا مشرانی ولی کر خو ندے منلے چی زمان قرآن تحاجت دے. گورا دا مولی سے چلی ہوئی دا قرآن آیت ہوئی من دے یو بل پو غد کی خبری کو لگیا دی اوزگار دے. خیال دے گئے لگیا دی. عوام خواص ماشاءاللہ پخبر و معمولات کی مصروف دی. زخو کم از کم پدسی ماحول کی دے تقریر عادت میں تر سوچی دا قرآن پا قدر اوریدل نہیں. دا نا قدر ندے ماتا، دا نا قدر ندے. مر صبر رکو، ما برداشت رکو. کلیش یو خبر ضروری دی یو مرگره دا بل مرگری سرائی کئی. و دسی ضروری خبر چی دا اللہ دا خبری دا پاسا و ضروری زمان سمجھ کے نرازی. راغلی واللہ رضا کولو لا گریبان تا بسرخ کتکو نارازہ کڑے خوبمنی. تو پا ایمان ہوایا مسلمان دا ضروری منلے دے، دا اہم منلے دے. قسم دا اللہ پزاد دا منون کو دا قرآن پا نیز باندی دا قرآن ضرورت دا رجو دا مجمع عمرم ندے. ما قسم کو تاسو به یو میخ حلاله کړی وی او اور بم بل کړی وی او دیګونه بم باندې کړی وی چې په دې جومات کې نه چې په دې لارو کې تاسو ځای موندلی وی. داسې راکړه ځای به نو ولې هلته خیرات دی. شا به یې چې ځو
خو پوسټر یې لګولي دي، اعلانونه کړي دي، دعوتونه کړي دي، میسیجونه کړي دي، ویناګانې کړي دي، د قرآن ختم دی. چلو چلو لاړ شو که وخت میلاو شي. د چایو د پیالې عمرم قدر نشته. نه دي راغلي نه دي راغلي ناقدره دا چې راغلي دي دوی څه قدر وکړه. الله مو ملامته مکه، الله مو خفه مکه، الله مو شرمنده مکه. خو بهرحال د قرآن د الله د کتاب ستا کلي ته افسر راغی، افسر ستا کلي ته منسټر راغی، خیال دی. اور هغه ودرېده او په دې جومات کې په دې حجره کې تا سره خبرې کوي. ته د هغه د خبرو دوران بل طرف ته وګوري، دا خو لوی افسر دی، دا خو لوی منسټر دی، دا خو الله غوندې څوک دی، د الله د خبرو غوندې د چا خبرې دي. خوله د عبدالله ده خو خبره پې د چا ده؟ خبره خو د الله ده. که دې وړې خولې ته مه ګوره، دې لوی خبرې ته وګوره، په لویه درناوي واوره. هسې مه کوئ، ناقدره مه جوړېږئ، قدردان شئ د الله د کتاب. الله به عزتونه درکړي، او که ناقدري مو کړه سپک به شئ، الله مو سپک مه کړه. دو خبرې دي ضمانت د ایمان کې قرآن درکړي دي. انتم تتلا علیکم آیات الله، کله د الله آیتونه په تاسو لوستی کېږي. وفیکم رسوله، په تاسو کې سنت شریعت د رسول موجود وي. تاسو به کافران نشئ، تاسو به بېلارې ګمراهان نشئ. قرآن نه مو مخ واړو، اهل کفر به حمله آور شي، حزب الشیطان به غالب شي، صراط مستقیم نه به دې واړئ. سنت شریعت د نبی علیہ السلام مو پرېښودو، غمونه خاده پر رسمونو رواجونو مو وکړي، بیا به بېلارې شئ. الله لاره، د جنت لاره، حق سچ لاره، نیغه لاره، د هدایت لاره، د سعادت لاره، دا به درنه پاتې شي. ګورئ بیا به بېلارې شي. فیکم رسوله، دا دوه خبرې. ایمان ضرورت دی، ضرورت پوره کیږي په قرآن او په اطاعت د نبی آخر الزمان. بس اوس هوښیار سړی، دانا سړی، عقلمند سړی حاجت ته ګوري، د حاجت د ترلاسه کولو دپاره هلې ځلې کوي. اور ناسمج، کم عقل، ناپویا هغه بې غوره شي. پرېږده سړیه، کیږي به بس الله ته چې څه منظور وي هغه کیږي به. دا د ناسمجو خلکو خبرې. هوښیار سړی وي زما ضرورت دی، زه به د دې ترلاسه کولو دپاره هلې ځلې کوم. دلته نه کیږي، بیا به مسافري کوم، بیا به ویزه لګو، پردیس لبزم، بچی با پریدم، کور با پریدم، قام با پریدم، کلی با پریدم. ضرورت دے بس پورا کول غواړي، حاجت دے. دغه خبر قرآن په دی الفاظ وکړه، ومن یعتصم بالله فقد هدی الى صراط مستقیم. گورے دا خدا سی ضرورت دے چی اللہ نے غواڑے نو بار بار غواڑے، خو غیر دا نستت اور سر غواڑے. تاسو پا ہر مانزہ کی، پا ہر رکعات کی اللہ ندق سوال کوئے، اہدنا الصراط المستقیم. دمرا دعا، دمرا سوال و دمرا غختا دا بل سیز نہ کوئے، سمرا غختا تاسو دا صراط مستقیم کوئے. ہر مسکی پہر رکعات کی یا حقیقتا یا حکمند اللہ نغوارے چی اللہ صراط مستقیم، اللہ نیغا لارا، اللہ ستالارا منصیب کا.
पदी लारा दी ईमान जन्नत मो नसीब का इहदिना सिरातल मुस्तकीम उस दगा लारा मैं यातसिम बिल्लाही चाची मंगुली उलगुली प किताब दा अल्लाह बांदे प कानून दा अल्लाह बांदे प दीन दा अल्लाह बांदे नु फक़द हुदिया इला सिरातिम मुस्तकीम दला हिदायत वर्कड़े शदने गिलारे सिरात मुस्तकीम चिहर वक्त रोजाना सो वारा तासु दल्लाना लास पनामा मख पकिबला पौदा सकिब उख्तला अग सिरात मुस्तकीम बतासु तमिलालीगी दीत तासु निमगड़ी है दीत तासु मोहताज है नो दीत तासु हाजतमंद और जरूरतमंद है दगा दौलत दगा खजाना मिलालीगी खुमैयात सिम बिल्लाही चाची मंगुली उला गोली प कानून दा अल्लाह प किताब दा अल्लाह और बुरे एहतिसाम असी निवल होता नवी मजबूत निवल होता और मजबूत निवल दो वक्त की यौ ची शेर कीमती और लुई कुरान निसी एक लगी उनीसा कुरान चिराफी क्लक रुचत का पदवानो ला से रुचत का दा सिराती मुस्तकीम दा अल्लाह किताब दा डीर लुई शेर आसी सरसरी सदही लास वर तमाचवा पाती दर नशी गुजार दर नशी ए क्लकी उनीसा ची दलासुदी खता नशी द्वेम क्लक नीवल पागज़ेवी ची चरता दा गल डाकू खतरवी क्लक का संभाल का सो की दर न पटने की सो की दर न वानखरी सो की दर न शुकने की एक लकी का दा बिदतियान दा पीरान मुशरिकान दा शैतानी जनकान दा कुरान दुश्मनान दा बता दी लारी नाड़ी प्रानिस्ती कुरान नबदी पासई दीन बदी जड़तूरी की जाल दा वसवसू बदर तखवरी गुरदी लमजा वली मजा दई वही चिमड़ी ना हुई सबको ले बहाना दा दमड़ो दावरे दो खबरी जड़ी शुए मार मान दे चियो बेदती दिल तैयार शी ची ज्वंदी आउरी दा दावदी सोकुली की हर ज्वंदे आउरी हर ज्वंदे दिल तो ज्वंदी ना आउरी दा मा सोरा चली हुआ हाँ तो दमड़ो दावरे दो गामोड़े राशि ची जदर ते ज्वंदी उखे नी आउरी तासर दमड़ो दावरे दो गामोड़े को बहरहाल मजे भाई मजे दी दुआ न मनी दी खैरात न मनी दी औलिया न मनी दी करामात न मनी दी जिक्र न मनी दी दरूद न मनी दी तबलीग न मनी दी फुलान न मनी ए दा कूर द चा दे वाए दा कूर द चा दे दा किताब द चा दे दा बंदा द चा दे अल्लाह बकूर की दा अल्लाह द किताब पलास अल्लाह दा बंदा दा अल्लाह द कसम दर तकी सवाद अल्लाह पा अदालत की ची गवाही के वल्लाहिल अज़ीम हर समनु नमनु दा अल्लाह दा रसूल खिलाफ नमनु द कुरान और सुन्नत मुखालफत न मनु दुआ मनु बिदत न मनु खैरात मनु खुराफात न मनु मंगा हयात मनु मौजुआत न मनु मंगा सुन्नत मनु रिवाजुना और रसूमात न मनु जमन जोरम सले मंगोई दुआ पैताद द मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मंगोई खैरात पताबेदारे द शरीयत मंगोई जिक्र परंग द सुन्नत हर समनु
دا الله او دا الله دا پیغمبر خلاف نمانو زمانگا صاحبان رونا سوئی دی لمزه دی دا زمان قیده زمان واورا او سم چی باور نرازی بیا نور سم مطالبه وکا کور دا اللہ لاس کی کتاب دا اللہ اخلا قسم دا نوم دا اللہ بندہ دا اللہ منتوی چی ہر سمنو دا اللہ و دا اللہ دا رسول خلاف نمو دا زا چی دل تراغلیم تبلیغ لراغلیم کبل سل راغلیم تبلیغ لما دلتا ڈوڑای نا دا خوڑلی مرگرو خواری کڑی وخو ما بل زی خوڑلی ڈوڑای نا نیم راغلی اللہ گواہ اس غرض میں نہ دے تبلیغ دا اللہ دے دین دا اللہ دے کتاب دا میں شوق دے دا میں کار دے دا میں مشن دے ما چی دل تا تاسو تا چلی شورو کڑی دی اول نا تر آخر پوری میں در تا اللہ دا اللہ دا رسول خبرہ کڑی دکا دا کاکا دا بابا دا لالا کڑی تبلیغ دی تو وہی کر نو چیز تبلیغی کوم تبلیغ دا قرآن پما ولی لگی دا الزام چی دے تبلیغ خیال دے ورکا ہر سمانو گوئے کنمانو دا اللہ و دا پیغمبر مخالفت نمو زمان دا گناہ دا ایرورا وعدہ دے پسنت ایرورا غم دے قانون دا شریعت ایرورا جسا عمل دے سکار دے بس دا محمد رسول اللہ طریقے دے وی ندا پری دے دام خکار دے دام خکار دے دام خکار دے دا پکار دے کہ بد دی خو سنت دا پیغمبر ورطا بد دی ایدہ پرے دے بدعاتو تا خکار دے دعاو خکار دے خود محمد پہ اطاعت کی صلی اللہ علیہ وسلم تاسون آخیری تپوس کم ذر اخصتی آخیری تپوس سوچ سمجھ کر جواب دینا ولی ملک دا پختو دے پختون خپل خبر نپری دی کہ صحیح بھی کہ غلط ہے بیا پکلک ولاڑی نو غلط ہونا وائے صحیح ہوائے خواہ سوچ سر عمرہ خکار دے کہ بدکار دے عمرہ خکار دے کہ بدکار دے سوچو کے گورے پختون خبرہ نہ بدلی گیا عمرہ خکار دے کہ بدکار دے خکار خو پکار دے خکار خو پکار دے عثمان دا مدینی نا روان دے نبی علیہ السلام سر صحابہ سر حدیبی کو مقامی سار شوئے رسول اللہ دا حدیبین عثمان علی گا مکی مکرمی تا عثمان رسید عمری لراغلی جنگ جگڑی لنیو راغلی اجازت راکے مکی مشرکانوی تا مخ نشو غرزولے تال اجازت دے دا بیت اللہ دا صفا مروہ او کا طواف او کا سعی پورا کا عمرہ تال اجازت دے خستان نبی او دا نبی مرگری بنا رازی دا سیویلو عثمان احرام تڑلے دے نیت کڑے دے حرم ترسیدلے دے اجازت ملاو شوے دے عمرہ خو خکار دے او خکار پکار دے نو عثمان عمرہ کڑی دا نیدہ کڑی دا تچیوے خکار دے او خکار پکار دے نو ولی نہ دا کڑی ولی جناب ولی نہ دا کڑی سوچ سر خبر ہوا کر عثمان وی نیکم راغلی عمری لے نکم احرام میں دو عمری تڑلے دے نکم نیت میں دو عمری کڑے دے نکم سفر میں دو عمری دا پارا کڑے نکم اجازت دو عمری ملاو شوے دے نکم عمری نا انکاریش لکہ اسوی دی دعا نہ ملی دی خیرات نہ ملی اللہ کا جگڑا دا دعا و دا خیرات نوا جگڑا دا محمد الرسول اللہ پہ اتباع وا دا امام الانبیاء دا سنت پتاوی دار ہے دا ہوا ہے چی عثمان عمرہ نہ منی دا ہوا ہے کہ نا اے عثمان دا دلان دے پختنو ہوئی چی عمرہ خکار دے او خکار پکار دے تو ولی نکے عثمان ہوئی اِنَّا لَا نَصْنَعُ شَيْئًا
इन्ना ला नस्नउ शैअन हत्ता यस्नअहु रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मंगन को यौकार पनियत दखकार, मंगन को यौकार पनियत दखकार, हत्ता की अवकार अवल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नुमंगा देखा देखी, इत्तिबाअन इताअतन द मुहम्मद रसूलुल्लाह पर नक्शे कदम आकार पनियत दखकार कौनकी ज़मंदा कीदा दा ज़मंदा नजरिया दा चिखकार द मुहम्मद रसूलुल्लाह ताबेदारी दा खकार से शेरे। चलो इदा यो जुमला तोहफा वाला तोहफा तोहफा हदिया डाले ए ज़मान के जमात इशात तौहीद व सुन्नत दक्कई खबरा दा दक्कई मिशन दे ज़मंदा नजरिया दा ए मुसलमाना कत्तबरी खबरा मुतमईन राजा अम्मा सर इत्तिफाक का और कत्तबी मुतमईन उस्ता मर्जीदा ज़मादा नजरिया दा ज़मादा दावा दा ज़मादा फिक्र दे ज़मादा चगा दा ची इबादत दा अल्लाह नुम दे दे इताअत दा मुस्तफा। मंगा अल्लाह पैदा करी सगयू पर इबादत ला नु ज़मादा अकीदा दा ची इबादत दा अल्लाह वीली की इताअत दा रसूलुल्लाह ता कम मुंसिद रसूलुल्लाह पर ताबेदारे की नवी आगे तज़ इबादत नवेम द मक्की मुशरिकानु बमुनजुना कोल खुद रसूलुल्लाह इताअत न काओ कम हज चिद रसूलुल्लाह पे इताअत नवी आगे तज़ इबादत नवेम आगा हज इबादत न दे चिद रसूलुल्लाह इताअत नहीं अगर दुआ इबादत न दे चिद रसूलुल्लाह पर सुन्नत नवी अगर जिक्र अगर दरूद वीन अगर खैरात कुल इबादत न दे चिद मुहम्मद मुस्तफा द शरीयत पे इताअत नहीं द इमामुल अंबिया पर ताबेदारे की नहीं ज़मा पनिज इबादत द अल्लाह वीली की इताअत द मुस्तफा ता ते मानी इबादत द अल्लाह नुंदे दे इताअत द मुहम्मद मुस्तफा मुहम्मदुर रसूलुल्लाह पर ताबेदारे की दुआ खकार दे खिलाफ द सुन्नत खिलाफ द शरीयत खिलाफ द तरीके द पैगंबर दुआ खकार न दे खैरात खकार न दे जिक्र खकार न दे खकार खुद रसूलुल्लाह ताबेदारी दा द रसूलुल्लाह इताअत गुजारी दा इमामुल अंबिया पर ताबेदारे की बैतुल खला तज़ीद बैतुल खला न रौज़ी नो खकार दे द इमामुल अंबिया पर खिलाफ बैतुल्लाह तज़ीद बैतुल्लाह न राज़ी नो खकार न दे बदा मिलवी खबर ओकड़ा खा खिलाफ द शरीयत खिलाफ द सुन्नत बगैर द रसूलुल्लाह दे इताअत यो सड़े बैतुल्लाह तज़ी बैतुल्लाह न राज़ी दाखकार न दे खुद मुहम्मदुर रसूलुल्लाह पर ताबेदारे की दे बैतुल खला तज़ी द मुहम्मदुर रसूलुल्लाह पर सुन्नत तरीका दे द बैतुल खला न रौज़ी दाखकार दे खो खिलाफ द पैगंबर बैतुल्लाह लतलनुम खकार न दे ताबेदारे द रसूलुल्लाह की बैतुल खला ततलनुम खकार दे बस लंड शवा आसान शवा ज़मंगा दा दावा शवा ज़मंगा दा नारा शवा ज़मंगा दा अलामा शवा ची ज़मंग दावत टूल पटूल दा दे चेद अल्लाह बंदीगानो लुई ज़रूरत दे ईमान दे जामिन दे ईमान दा अल्लाह कुरान दे ताबेदारी द साहिब कुरान दा चाची उकड़ा व मन यातसिम बिल्लाही फ़क़द हुदिया इला सिरातिम मुस्तक़ीम चाची
دا اللہ پا قانون باندی منگولی ولگولی اعتصام کا دتا دا صراط مستقیم توفیق نصیب شا اغا صراط مستقیم چی انبیاء اللہ ورکڑے دے اغا صراط مستقیم چی صلحاء اللہ ورکڑے دے اغا صراط مستقیم چی صدیقین اللہ ورکڑے دے اغا صراط مستقیم چی شہداء اللہ ورکڑے دے طالب ملاوشی طالب نصیب شی خیاتسم باللہ کلکونی ساد اللہ قانونا دو خبری میں اکڑی پہ اعتصام کی کلک نیول دا غسیزوی چی آغا عزت مندوی اغلوی دولتوی اغلوی خزانوی خلقوی کلکی کا مضبوطی کا بیا کلک نیول دا غسیزوی چی دا دشمن او دا غل دا غلا خطروی خلقوی وی ساتا کلکی کا مضبوطی کا سوکی در نوانلی درم کلک نیول دا مانا دا چی موٹی کیوں نیسا حق ادا کا موٹی کیوں نیسا پینزوانو بتو سرو نیسا وی منا میاتسم باللہ وی منا ازدائی کا عمل پیو کا بلتے ورسوا قانونی امنا قانونی نافذ کا کلچ دا پینز خبری او زیشوی نو دیتا اعتصام باللہ وی اعتصام بحبل اللہ وی اعتصام بکتاب اللہ وی میوی منا دزرد وی خیم منا ددی مقابلو ددی خلاف ددی چام منا زکا منا نفذرف دا منا خلافی دا چام منا حاجی چیودی مانا نو ازدائم کا الفاظ ازدہ کا مانا ازدہ کا چی ازدہ دی کن عمل پیو کا چی عمل دی پیو کن تبلیغی ہو کا چی تبلیغی کے نو بیاد دی لاندی جون تیراوا دا قانون نافذ کا دا جاری کا دا دی احکاماتو تا تسلیم شاہ یعتصم باللہ چاچی قرآنو منا قرآن ازدکا قرآن عملو کا قرآن تبلیغو کا دو قرآن قانون نافذ کا نفقد ہدی الى صراط مستقیم دیتا اعتصام ہوئی دلا ہدایت و توفیق ملاو شو صراط مستقیم پلا اللہم نصیب کا سارا زمان اللہم نصیب کا ایمان قرآن سارا زمان اے مطمئن شوے پا دو ٹکو مطمئن شوے زیادی خو میں نے بھی کڑی کر دو خبری یو ایمان زمان ضرورت دے زامن دا ایمان قرآن دے زامن دا ایمان صاحب قرآن دے ٹھیک شوا نو خواخ مو دے د کفر او د بېمانۍ نه کرکه کوئ دا غواړئ چې ایمان سره ژوندي ایمان سره مرګي اوهو دا لوی سعادت دی دا لوی سعادت بیا به قرآن ته کښېنئ که خپل بچي به قرآن ته رالیږئ الله مو د بچو دا قرآن ویل او ختمونه مبارک کا اقول قولي هذا استغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم